موږ د تګاب نه بيجي سوي دلته راغلي ډېر دلته کډوال پراته دي د خدمات ته ډېر ضرورت لري چې دلته راسي او دوی سره دا خلکو ته دوا ورکړي دوی ټول هغه لري او موږ د اعصابي مشاور سره مې اعصابي مشاور ته راغلو هغه ما ستونزه درلودله ډېره غټه ستونزه مې وه خفګیان مې و ژور خفګیان باندې اخته وم خپلوان مې له لاسه ورکړي د کور غړي مې له لاسه ورکړي وو او هغې ما ته مشورې راکړې ډېرې ښې مشورې راکړې او هغې سره زه ډېره ښه شومه او ډېرې ښې لارښوونې موږ ته وکړلې.